Assalamu alaikum everyone, mashallah nan mung sar pura doctor family dira sara da zuba dabta dabar lagta bacha kar lagu kho sa khabar ya waqale de record ko ro alaikum mung sar rehan ra sara de awes dira sara aw nawab hamas dira sara pa nawab bandi mashhoor de waqale zamunga da zra nawab de tola la karno be inshallah da waqfa khala rai sharik kai wa rehan nawab da pos hum rehan ta kam zik da de pata lage de wachi de maqsood de rai hoy نہار تاسو کې پته ولي دا مونږ یو مقصد راته یو چې دې ته مقصد دی وای خو چې راډ نو مونږ به مقصد څه قبل کې چې راډ نو قایدی کی تاسو یو چې دا قایدی ما مقصد دی راځي دا خو هغه ریویو نو مقصد سره وې دي نه چې مقصد ګوري مو چت کړه دی چې نه مقصد دی مقصد نو دا څه خبره یو مقصد بورډ هم چت کړه دی هغه باندې چې کوم نمونه و غیم روان کړی دی خو خیر او زه د خپل د کلی ترقی رازم دا غړم چې نن ما سره ډاکټر فیملی را سره د پریبان ز پراوت کو او نن دیو تخپل کرے خیمه زګه کومرات نه می پزور منی کړی کومرات سکه وای چلته رازو زمون کرے خو د کومرات نه کم نه دون رازې مون سره یلا کانو روان یو ریحان اویس اب نواب دې ته زنه واده محمد نو دې سره سو بوتین تقریبا سو بوتین دلته د کور یلا مو هم څه یو څه مو دې سوال نه مقصد یو خو څه مقصد ته پته نه نو مو دې نو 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 بوډا کې سکور کو ا دې ماشيره فرق کې ډېر نه ساي دي تاسو راشي نو ګورې څه به څه مو لید کنه چل هو ځه بډ نیو نه راشي دې چې دغه کمیونټي ډېر फायदा وشي اصل کې یو کوېشن چې کوم دی ورایز په واقعي ډېر د لاجیکل کوېشن دی غواړم چې په دې ایریا باندې ډېر څه موزي دي او په دې ساید باندې نشته دې چې کوم دی ریزن څه کې دی شي دا ټاسک رهان چاته والا کو باټنی والا ته باټنی والا ته زه ټیک دې څنګه چې دا دا دې ریسرچ ټاپک دیم نو نو واقعي باټنی والا
چې پکې څو کمینو کمنټ کړه هاي له ستاسو ویل چې څنګه چلوي ډاکټر پینلی په یو بوټي باندې دونه ډیسکشن وکړو او ډیبیټ وکړي دا په یو مریض باندې ځو نو ورځې اړه په روم پاستل کې بیا د دې څو ورځې لاندې دی یو مریض